وحبيبنا وشفيعنا ومرشدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتہائی معزز و مکرم جناب صدر مجلس حضرت مولانا شان برکات سے برکات و ملاحیہ استاد بڑے تشریف فرما، اکابرین امت، معزز علماء کرام، طلباء عظام، اور زموں کے دیکھ کے لیے بزرگ من معیون و غیرت مند و پختنوں مسلمانہ نظر ہو اللہ رب العزت نے زموں کو استاد دے عظیم اور دے مقدس اجتماع پر عاصل و کے ناصل دین اسلام خبر قول و عدل فدی ملک خدا داد پاکستان کے دے اسلامی نظام دے سر بلندی و دے نفاذ دے پارا فکر مند کے گل بالخصوص دے جناب محمد رسول اللہ علیہ الصلات والسلام دے پاک او مبارک مشن سرا عشق او محبت و عقیدت ساتل داہر سے دے اللہ رب العزت پر دربار کے پائے عبادت میں دے قبول ہو فبوئی دکھن و منگوتان پر دیر کچھ قسمت ہے نظر و جہار سردار آقائے نامدار جناب محمد رسول اللہ علیہ الصلات والسلام مبارک فرمائی کہ کل مومنان و مسلمانان یو غنڈہ جوڑے سی، یو مجلس جوڑ سی، یو اجتماع جوڑے سی. دے غنڈے و دے مجلس و دے اجتماع جوڑے دو بنیادی مرض و مقصد دین اسلام او دا اللہ رضا لی اللہ رب العزت دے دے غنڈے و دے مجلس کے ختم جو دا مقصد مقصد دون دے گنا ہون دے مقصد پر سلا پر پر اللہ رب العزت دے دانن مجلس، دانن غنڈہ، دانن اجتماع دا زمان دو ساتھ دے گنا ہون دے مقصد ذریعہ و سبب ہون دے مکمل تکمیل وشلو او نزدی ردو کی چکم دنو داروی دستر بندی حقا وش ولا اللہ رب العزت تے مبارک ہو کرزئی او دادو دا مور اپنار دا پردار اندو احساس او سعادت تے چکم مور اپنار جندی ویو پکل ترگو من دخل اولاد ہوئی چی دا قرآن کریم ناظرہ ختم کی، دا قرآن کریم حفظو کی، دا قرآن کریم ترجمہ ہوئی او خصوصا بیا اللہ رب العزت توفیق ورکی دے بچی اگر دا علم دا چکم دنو فارغ شی نہ کار نس کار چکم دنو محنت کی او فارغ کی او بیا چکم دنو استادان ور دا دستاری فضیلت پسر مد اوتڑی پگو عزت مندو ندی نوی سعادت او نوی احساس دے انسان پجوان کی دا بلنی شی کے دے شہید اسلام حضرت مولانا حسن جان سے رحمہ اللہ دا دستر بندی پشپمن دے پکٹ کے ناس تو مو وسرناس دی او حدیث ابو پیغمبر طالبان دل خوشحال ہو یو خوابل خوامن دیوانے دا حاجی صرف شیخ صرف دوئی شیخ صرف پی دا طالبان خوندا سے خوشحال ہے جیتا ہوئے پی لگر دوئی وعدہ دے شیخ صرف دی جمعنا دل خفا شر اور تو ویرور دا دسو ہے تو وعدہ بس خوشحالی بھی وعدہ خوار سڑے پولے شی کہ غریب ہم پولے شی کہ مالداری ہم پولے شی کہ عرب ہم پولے شی کہ عجب ہم پولے شی دا خوار سوک پولے شی
ادا دا رسول اللہ مبارک علیہ الصلات والسلام دا تعلیمات نے سبا فارغی کی استادان دو دا فضیلت داستار کری دا خوشحالی دا انسان بجون کی دلیل دوی خوشحالی دا دا پارشتے ہونا دا کور خاندان و دا مور اولاد دا پارشتے اللہ رب العزت دے مبارک ہو گردے اور دا علم دے اللہ رب العزت دے کونی علاقی دا پارا دا اسلام و دا انخلاب و دا تبدیلی تری و سبب ہو گردے فکوی دا کندو بس زمان دا اکابر مشاران دا تشریف فرما دی دا زمان دا استاد دے بجو سرد دے کم محنت کے کم خواری پی وہو عزت مند دے مشن دا دے بس تاس و بچی اللہ اپی جنی دا ابو پاک رسول اپی جنی دا اللہ تعالی احکامات اپی جنی و دا ربی علیہ السلام طریقی اپی جنی و دا صحابہ اکرام و جن اپی جنی دا دے مشن دا مانا علماء اپن چولی چولی زوانے میں چکم دن وقت کری نن دا افسوس خبر دارا چی نن پا بہر دنیا کی جب علماء مطالب مدارس سے مطالب مختلف پروپیگنڈے کی گئی ابو عزت مند یاد ساتھ ڈاکوم الکمت سے چنن فارغ شو اور ابو عزت مند رضی نبا کو الکمن ہو یا حضرت مانا الکمت سے بہت ہوا ہے اللہ نے ابو عزت دی اور عظیم فضل و احسان کے اوپر دو ابو عزت مند ہو دا تسلسل نے ننے ہو پر انہیں ننے دا سل کا نہ جوڑ ننے دو سو کا نہ جوڑ ننے ابو عزت مند دا دبی مدرسی ندی تاریخی تسلسل دا دبار حراد مدرسی نے شروع کی دا دنیا اولا نئی مدرسہ دا دبار حراد مدرسہ وا جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام تو سلام سوا دبا دا قرآن کریم دا پیغام دا واسطے دا حضرت جبریل بحال تا ملاوی دلو ابو عزت مندو دا دبی بار حراد دی اولا نئی مدرسی نے دنیا تا دا سب پیغام ملاو شوئے دے دا امن پیغام دا محبتن پیغام دے اتفاق اور اتحاد کے نام میں لاؤ شوئے دے تو قبو عزت مند دے نن طالب اور دے نن علماء اور دے نن مدارس دا تاریخی تسلسل دا غار حرا مدرسی ترسی گی لہذا چا دے غار حرا دا مدرسی نے دنیا یا عالم تا کم پیغام میں لاؤ شوئے دے اگر پیغام بندن ہم دے مولا نہ پڑے گی اگر پیغام بندن ہم دے پڑے گی ہم اگر پیغام بندن کی کم دے طلباء کو واسدی بڑے بے قوم و ملت تا پڑے گی انشاءاللہ قبو عزت مند یا دریم مدرسہ دا داری ارکم مدرسہ ما دریم مدرسہ رسول اللہ مبارک علیہ السلام حکر مدینی منوری دا حجرت کو دو صحابہ اکرام پیشو کلثوم بن حدم رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سے خپل کور وقف کو اور تویلی کی بستا بچی اسی کی نبی علیہ السلام کو دعا ہو کا یا دریم صحابی سانس سے پیشو خپل کور وقف کو یا رسول اللہ علیہ السلام تانا دے یوم مدرسی ضرورت دے تون دنیا خلق بڑا زیر تانا بلا اللہ دین زکی و دا درہم مدرسی دے ساتھ سے او پکو عزت مندو میاد امین اپاد دنیا سرہم مدرسا دا دا صحاب صفا و اغاچ مدرسی و اتو بختانا ہوئی پکو عزت مندو رسول اللہ مبارک علیہ السلام و سلام سالیمان بات تکلاسو دا اللہ دین بیر تکولو او دا دلی کبود دین اتو دنیا عالم تسی کم دن جا دین پوچھو دا نن مدرسا دانن طالب دانن علماء وقو عزت من دو دی تاریخی تسلسل اغد صحابہ اکرام وقت بودری جو وقت کفی تا بگم دن رسی گی اللہ بر عزت سے من گو تاز کم بدی من شکم در استقامت را نسی گی وقو عزت من دو دا مدارس سدا کم علماء و طلباء دا سفارش کی وقو عزت من دو دا دی معاشرے تا نیک انسانان ورکی دی دا پارتی با معاشرہ کی بدبنی خبر شو امن ناشی اور بے اتفاقی ختم سے اتفاق راشی نفرتنا ختم سے محبتنا چکم دن دا عام سے اور وہ عزت مند ہو ننتا سو دو علماء مجلس سرا رہی ہے اور دیکھ لولی علماء لولی اکابر بدی کی تشریف فرما لی اور وہ عزت مند دا سے مشاران ناس تھی کہ نور زلو تا اور لر زائن تا خلق دوی ترازی اور تو دنیا سے مخی دوی تدی مخی اور توی ہم پروگرام دبرا دی زمون جماعت دبرا دی روٹ نون کلی ورطا استقبال تراؤل کی زمون پیتا بچے کم دنو چند بچا مونی سے پرازی اور وہ عزت مندو مفتی مختار اللہ سے پر تشریف راوڑی حضرت مانا ابراہیم سے پر تشریف راوڑی مانا عبدالرزاق سے پر تشریف راوڑی اور وہ عزت مندو سمی لوری یا کامل انتا کی ناس تھی اور وہ عزت مندو ریو یو نوب جزران ناخلم اور داغین امخ کے رسط کریمات نوی مرقابات نوی دا بیا دا بی گرا جی اور وہ عزت مندو اللہ رب العزت تاصل بغیر دا محنت بغیر دا مشاقت نصیب فری دا دلت استاصل مخی تناس تھی اور وہ عزت مندو پدی دا اللہ رب العزت شکر ادا کی اور وہ عزت مندو ما دا سٹی سٹی سے بوئے لے چھنن علماء دل زیاد راغلی دی
او دا هر هر مشر چې دلته کې راغلی دا ځان ته خپله یو انجمن دی. د دوی تقریرونو ته خلک چې کمجنو په لارو کې ولاړ وي چې دوی به راځي او بیان به کوي. بدا د جهانګیري کې یو خوش قسمتي ده چې په دوی باندې الله پاک د علماو دا اکابر د امت چې کمجنو په دوی باندې یو باران کړی دی. نن په دې پنجبه کې ډېر لوی خلک دا چې نماته وي چې وخت په دې لږ وي دی وجنه خبرې به چې کمجنو مختصر کې زمونږ مثال خو زور ټریکټر دی مونږ ګنټه کې سټارټ کېږو نو خبرې به سره غونډې وي. نو خوږو یې سرپن د بهر صورت علماء د مجلس نه چې موږ خپل کورونا ته واپس چې ځان سره به جوړې کې خامہ حسن از وی شو په کوی عزتمند نمبر 1 د علماء په صحبت او په مجلس کې موږ د رسول الله مبارک علیه الصلاه والسلام سره عشق او محبت په موږ تاسو ته کوو په کوی عزتمند د عقیده د خط نبوت لپاره حجت او جهد کوي کنه ان شاء الله مهنت خو کوي کنه ان شاء الله حضرت مولانا رشا کشمیری رحمه الله فرمایي یسوب د عقیده خط نبوت لپاره مهنت او جهد او جهد نه کوي د دین د لارو قصود از کین بیا ته دیخا پگو عزت مندو الله رب عزت چې موږ تاسو ته په دغه جهد او جهد باندې استقامت را نصیب کړي پگو عزت مندو په دې قندهار کې اورسل پگو شو نه بم خلا شو بم وړي کسان پکې شهیدان شو د امریکای او صحافي او یا روس ته مسلمان شوی دی د خپل مسلمان کېدو واقعیا بیانې چې څنګه مسلمان شو په قندهار کې بم فلاش شو وی ډېر خلک په دې کې شهیدان شو وی هلته چې سلام نه را حالات قتل جزو په لیکلو کوم وی هلته یو نو جوان جنې ناسته او په ریک کې داسې د اتو نه سو میاشتې او ماشوم په ریک کې پروت هم په دې دماغه کې لګېدل او دې مړی سره په خوا کې په چاره لګېدل او وینې ته نه روانې وي نو دا وخت کې دا مور دې خپل بچی ته ورسېږي یا د څه خبرې ورته کوي نور کسان هم ولاړ دي ورته ګوري ښه چې ما وکتل ما چې خدایه په دې وخت کې دا مور دې خپل بچی ته څه وایي بے ما خپل ترجمان را وغوښته اما ترجمان ته وویلې چې دا نه ته ووایه چې دا زنانه د خپل بچي ته په دې وخت کې دا څه خبرې کوي نو چې هغه ترجمان ورته غوږ کېښودو نو هغه هم په جړا شو ما ته ویل وروسته به درته حال ووایم لږ صبر وکړه وایي چې دی خوښ شو دی ښه په قرار شو په اطمینان شو بیا مې ورته وی دې زنانه د خپل بچي ته څه وي ورته ولې جړل وایي راته وی هم خبرې د جړاوې ما څنګه وجړل وایي څه ویلې وایي دا ترجمان ما ته وایي ویدی زنانه دی خپل بچی تا بدی غیب کیوی چه بچیا لوگو دی صحت ما تو تو زمان جدا کی گی او شل میں تا نیمہ گیم تا بات بگی اتما سرا دی دنیا کی موجود نی اے بچیا تا چکر زمان جدا شی ما تا یقین دی تو دی نبی علیہ السلام سرا ملاقات کے اے بچیا تا چکر ام دی نبی علیہ السلام سرا ملاو شنی زمان سلام بورتا کے او زمان پختن بورتا وے کچی دا خبر می دا ترجمان نواو ری دلا ایمان وقت اسلام نو قبول کرے زلیر حیران شم وما هو ویلی چې ما په دنیا کې څومره مطالعه کړی دا غی ټولی مطالعه خلاصه دا ده که چېرته په دنیا کې صحیح او حق مسلک او مذهب وي نو دا به مذهب اسلام وي ځکه خیر دی بجلی وزیر علی تاسو مه پریشانه کیږئ وما وی خیر دی وما هو ویلی چې که په دنیا کې حق او صحیح مذهب او مسلک وي نو دا به دین اسلام وي ځکه جیسا پر طول دنیا کی گرزی دلے ما پخپل پیغمبر دم را مئین خلق ندلی دلے جو سمرا مسلمانان پخپل پیغمبر منی مئین دیو محبت و سرکی و عقیدت و سرک ذاتی پا دی حالت کی جدہ دو بچے وفات کی گی دل سر دو وفات او دو جدائی غم نشت پا دی وقت کی ما غطا سوال جواب کئی چی تو ور سر ملاو شن زما سلام و زما پختونا و نبی علیہ السلام نگی خوا نو خواگو عزت مندو اللہ رب العزت منگا و تاسو تا د علماء کرامو په دې صحبتونو په دې مجلسونو کې د نبی علیه السلام څخه د عشق او د محبت او عقیدت دغه درس او د سبق مونږ تاسو ته زده کیږي په دې عزت مندو کله چې د رسول الله مبارک علیه السلام سره زما او ستا عشق او محبت د دې اړه ول شي بیا مونږ تاسو ته سنت من دي عمل کول آسان شي په دې عزت مندو تبا دې یو چا په نقش قدم هغه وخت چې کله درس لري سره ستا عشق او محبت وي او ستا ور سره عقیدت وي وګو عزت مند تا چې تا سره محبت او عقیدت دې ته دا خبره مانی دا خبره د تیارې دا په خبره باندې عمل کې نه بالکل نه خلک خبره د هغه چا مانی او هغه چا باندې عمل کې چې تا سره عقیدت او محبت وي نو وګو عزت مند دن تنه باندې مونږ او تاسو د نبی علی سلام سره د عقیدت او محبت درس بدن سره خپل کورونو ته وړو ان شاء الله عمل وکاو کنه ان شاء الله وګو عزت مند د علماء په صحبت کې په مجلس کې تکبر نشته په دې کې عاجزي او تواضع ده نو په کوی عزت مند موږ د علماء د مجلس نه خپل کور د ځان سره تواضع او عاجزي به ځان سره وروفا وګو عزت مند علماء کرام دي کې کتابونه لیکي چې چا په زړه کې ذره برابر تکبر وي دا د شرک برابر ګناه لخوا
پکو یہ زدمندو نن دے افسوس سره دا خبره کوم دی معاشره کې دا بیگاړ څه پیدا شو نن بعض خلک د دې معاشره د مال او د دولت په تکبر کې مبتلا دي بعض خلک د عہدی په تکبر کې مبتلا دي بعض خلک د خاندان په تکبر کې مبتلا دي بعض خلک د منصب په تکبر کې مبتلا دي بعض خلک په علمی تکبر کې مبتلا دي وګو عزتمندو د دین اسلام بنیادی پیغام او خلاصہ وګو عزتمند تکبر له چټي ورکول دي په ځان کې عاجزي او تواضع په ځان کې پیدا کول لیکا وګو عزتمند حضرت مولانا عطا الله شاه بخاری رحمه الله نور الله مرقده تمام زندگی د ختم نبوت د کاروان او د قافله د دې قیادت او د دې سربرائی کړی دا او د دې لپاره ټول زندگی محنت کړی فغو عزت مند هغه ته الله رب العزت یو علمی او د تقریر په حواله یو لوی شان هغه له ورکړو او فغو عزت مند د علم په حواله د دې کاروان او د قافلې د خدمت په حواله دا بدون دومره لوی چې په ټول جهان کې نه ځایدلو او مالی مالی سره دومره کمزور چې خپل کور نو د کرایې په کور کې به اوسېده خان او د کرایې په کور کې مم بیا په بالاخانه په دویم چت کې به اوسېده ځکه د لاندې چت کرایه زیاته وي د بره چت کرایه کمه وي بره چت کې به پاتې کېده یو ځل اکثر زندگی زه په سفرو کې تېرېده دی به پروګرامونه لته یو ځل سهار وختي د مونځ نه بعد دی چې کوم د خپلې بالاخانې نه لاندې راکوزېږي او پخوا دا باتریمونه واشرومونه داسې نه وو ار کور کی بچی کم دینو باتروم ہو ویسے پائی دے پالا بنگی را تو شپائی بے پولا دے لان بھی خوزی گو لان دے نیو بنگی چوارے چی کم دینو لاسو کی فیلم دے او داو سپل لاسو کی جاوی را پر راکھی جی نو چی کارا دے نیمی تاورا سیدو نا بنگی نیمی تارا را سیدو دے اگر چھو کر دے شاہ سے براو خوزی گی نوڑی سب پریشان شو چی زی گندے پلاسنے میں گندہ دی کپڑے میں گندہ دی اسی نا چی زمان دے بدن یو پکر شاہ سے پرو جان دی گنو دے بڑے روسا شیماتا بیزتی برا لگو کی نوڑی پریشان شو دغه چواړې د ډېر غم او د ډېر فکر او د ډېر پریشان کېدو په وجه باندې دیوال پسې داسې چمبر شوون خطه خام چې د شاه صاحب په اسانه باندې لاندې پوشي شاه صاحب چې دغه پریشانی وکړ ته دې پریشان شو چې دا خو زما د وجه نه پریشان دی نو د شاه صاحب هلته کې ودرېده او د چواړې ته وایي ما له غاړه راکا هغه حیران پاتې شو چې زه دومره ګنده و لکه شاه صاحب ما له غاړه راکا نه تیارېدو خود به ډېر اصرار وکړ هغه لاس ملاوې شاه صاحب ورته لاس به نه ملاوې غاړه به ما سره ملاوې نو خوږو عزتمندو په غاړه ورپورې مجبور کړو نو غاړه یې ورسره ملاو که شاه صاحب ورډېر زور ورکړو او بیا د هغې نه بعد یې لاس نه ونیولو او ځان سره یې بره بالاخانې ته بوتو په خپل بیټک کې کېنولو او درسترخان یې راوویستو ناشته یې راوویسته وي تا به ناشته هم کېږي که ډېر وختي راغلی او ناشته یې په درسترخان کېښوده حضرت شاه صاحب هغه دې چواړي ته وایي شروع کوه اگر وہ تو شان سے تو شروع کا شان سے بولتے تو مل میں تو شروع کے بار صورت اگے مجبور کر نوڑے وا پس لو چکا میں ناشتہ وا بھائی کہ نوڑے وا کے خودلا جس وقت لاس لو چت کو دا نوڑے پوری تمندی نو شان سے ور لاس کلا کو نہیں سو ور تو وی داتا چے کہ میں نوڑے پخپور لاس جوڑا کڑی را اگر شان سے بولتا نواز کوی دا میں نہ پخڑا کرا گا وگو عزت مندو اگر شان سے لفظا کے ور پروی پڑدا بیا شان سے نوڑے جوڑا کڑا ایا دې ته وې تخله واځه کړم دلې په خلا کې ورکړه نو د وګوي زګوندو هغه چوانې نوړې جوړې او شان سه په خلا کې ورکې او شان سه نوړې جوړې او دلې په خلا کې ورکې په دغه انداز لاړو د ناشته ختم شو ها وګوي زګوندو دا مینه باندې د ناشته ختم شو نو شان سه ورته وې ته اوس خپل کار کې ورته سفر روانې دغه چوانې ورته وې شان سه دا سي لیکيږي زه چې پیدا شم د پیدایش نه بعد د په اول ځل د دین اسلام پیغام ما ته ستا په درستخان ملاو شو زه د دې درستخان نه واپس کور ته بي ایمان نه زما ته کلمه وایې چې زما مسلمان شم د دین اسلام پیغام دا بي چې زما باندې یو ګنده سره یو ښان سره او دین اسلام هغه سره ته کوم نه عاجز یو د تواضع او د مینه او د محبت درس ورکړي نو بیا خو زه مسلمان یم وګو عزتمندو کلمه وویل او د خپل شان سره په درستخان باندې کور ته چې کوم نه د اسلام سره واپس نه او مسلمان نه نو تاسو ماته دا وایي چې دا حضرت شان سے په دغه کردار باندې څومره انقلاب او تبدیلی راغله دا د څه په وجه دا حضرت شان سے په ژوند کې عاجزي وه دا حضرت شان سے په ژوند کې تواضع وه دا حضرت شان سے په ژوند کې مهرباني وه دا حضرت شان سے په ژوند کې نرمي وه دا حضرت شان سے په مینا کې مینا او محبت وه نو خوږو عزتمندو په معاشره کې به انقلاب او تبدیلی دا په محبتونو سره راځي دا په نفرتونو سره نه راځي وګو عزتمندو په معاشره کې به انقلاب او تبدیلی دا په نرمۍ سره راځي په سختۍ سره چې کوم ځای نه راځي ښا وګو عزتمندو خپل کور ولا سره نرمي کوي پوهه کوي
خپل بچو سره نرمي کوي او پوهه کوي معاشره ته د دین اسلام پیغام د نرمۍ په انداز باندې ورکوي او پوهه کوي او دعا ورته کوي خوګو عزتمند سب استاد نرمۍ اثر وي سب استاد محبت اثر وي او خوګو عزتمند سب د دین اسلام د دغه پیغام اثر وي الله رب العزت دا په پړو کې بچ کمنه نو دا خبره واچي زمایو دوست اوس پر یو مرکز کې چې کمنه ممکن دي صادق سي وینم دی ها او د بټو سي فوټوګرافرو او دغه د خپل کې سکول زما مقتدي پاتې شو ما ته ویلې زمان کپڑے بچ کمدن میں زل لپارا وی کراچی تر جو زو پلاہور کی اسے نم او زمان مثال کولا معاشرہ کی تو نزیان چھ بدی شو نام تبلیغیان بدی شو پا بچی اوزگار ہم دی پسی ومی خبر کوئی دا زمان رسا بدی شو وی اوش پنا زوا چھ جمیش پاوا وی چھوٹی وا وی زہ ہسٹل کی پروتی میں دو تبلیغیان ملگیر جا بسران وی راتو یہ سادے کرا لگا نا نن سبی جمعہ دا غیر لاشنی ما او دے زمان ستا زدہ مخ پدی چھ تاز میں لاشا بی جمعی لبوزائی وی ایو ملگیر راتو بی چھ سادے کا ګوره دا کله کله په کور کې ترکاری په خشي مخې ته کیږي نوړی دې سړی واخلي چې خوندونه کې نو بس آپ یې وغورځي پرېږي دي او چې خوندو کې نو ټوله کاسه وخوري ساده کا راځه اوسګارې کار دې نشته راځه او نوړی واخلي که خوندې وکړو خو ډېره قدر ته ویل کې نو بس دا خپل کار به دي وي چې دا خبره مې ذهن ته پرېوته اوسګار مو دوی سره لاړم وي هلته چې لاړم لپاره پولیس بیان مې واورېده وی هغه بیان اورېدل څو مې زما د رڼا دنیا بالکل اوښلوله او بدله کړه خو دوی ته مې حال نه ویلې بچار بتا رہا پر آدمی راتے ہوئے جس سنگ سفان دیو کے ماں دیو کے کا سڑے اس دن دن چوڑے گی خان وہ دن تا محال نہ ہوئے چاہے وہ دن رزخ کار کرنے ماں او اغز گٹر لے ماں او زمان رڑا دنیا آگا نہ نہ پا دی جسے بھی جمعین مخ کی زمان رڑا کم دنیا وا وی راتن کی جمعہ رہا میں ڈیر پکرانا تیرا شوا وی جسے بھی جمعہ رہا تن آگین مخ کی موتا ہوئے جی ملگری ابیا والد زخان دا چورو ڈر خان کڑا چوڑے بخلوی چوڑے مولی میں نہیں آنے دے وی انتما کی انقلاب راک لے ہو بی بیا و سر وی چکم دن بیمی شبی جمیل لانم او چې کله لاړم بیا واپس راتم دې ته مې هر مو باندې ورته مې وویلې چې بس زما د رڼا دنیا بدله شوې ده زه تاسو سره تبلیغ لازم وي چوټي مې واغستله ای بیا مې چلو لګوله او وی صادق هغه صادق چې د ابشه بي جمعي بدل کړی دی نن الله رب العزت پر لدا توفیق ورکړو چې ما وي د خپلې نوکرۍ نه درې ځله استعفا ورکړو په زور را باندې واپس بیا قبول کړل او نن الله رب العزت د ریوند په مرکز کې چې کوم درو زړه ګل کړو وګو عزت مندو انقلاب او تبدیلی د دې صادق په دې ژوند کې سشي سره وصلا د محبتونو سره را نه وګو عزت مندو په معاشره کې محبتونه پیدا کوي خان دا خلک وایي چې ټانکی سره زما ذکر نه کوي موږ نه کوي ټانکی سره ذکر لاس نه ویلاون چې کوم دنو ته لګه روزه پوری یاد ساتي یو ګناه دا یو ګناګار دی د ګناه نه نفرت کوي د ګناګار نه نفرت مته وي هر سړی ګناګار دی خان وګو عزت مندو ګناګار ځان سره را نږدې کوي مینه محبت پر لور کوي الله رب العزت پس تاسو محبت پر کول په وجه مې د ژوند کې انقلاب او تبدیلی برابرې شي نو خوګو عزت مندو اول نه خبره عشق او محبت او عقیدت په نبی علی السلام سره زکو دا چې په مجلس کې زکو د دې علما کرامو په مجلس کې دویم دا چې خپل قبر په ختمو عاجزی او تواضع په خپل ژوند کې پیدا کوو تر ان شاء الله او درې ما خلی خبره ده کوم خوګو عزت مندو که په خپل ژوند کې تبدیلی او انقلاب راوستل غواړي دا اللہ حضور کی چکم دن اخفل زان پیش کو اللہ سر وعدہ و کچھ کیا اللہ زبا دروف کلم نویم فگو عزت مند دروفا نویم دا تمام خباستون و دا تمام گناہون و جڑ و بنیاد دا دروف و رشورو کی دی خواب فگو عزت مند اللہ سر وعدہ و کو چی یا اللہ کزما اخفل بھی اوکا پردیوی کرشتدار بھی اوکا مخالف میں بھی وجہ دا حق وینا و دا رشتیا وینا قیم راشی نزبا رشتیا وینا کم رشتہ میں نہ کون کو وجہ من تبیا معاشرہ کی سر رازی انقلاب رازی اور تبدیلی رازی تھا وگو عزت مند پہ ہندوستان کی اوڑی رڑی واقعہ پہ فتوا یوڑی رڑی مارکر آلہ یو جمعہ کی پلاٹ ہو فقیر مسلمانان اور جو ہندوان اختلاف پیدا شو مسلمانان میں دا پلاٹ تا مسلمانان دا جمعہ پہ ہندوان میں دا پلاٹ تا ہندوان دا مندر دے فدے اختلاف پیدا شو ہندوستان دوانا طلب تا خلق قدرے دل کرونو خلق قدرے دل وگو عزت مند دا مسئلہ عدالت تلاڑا عدالت کی چکم دینا جد ہندوانو تاوی چی تاسو دعوی کوئی چی دانا مندر پلارت رسل ثبوت کرائی وی ثبوت نشتے بیا مسلمانانو تا متوجہ شو چی تاسو وان چی دا پلارت جماعت تے دا مسلمانانو دا جماعت دا مسجد دی رسل ثبوت کرائی وی نلرو نو جد و تا ٹیم ورکو چی پلانکی وز مانی بتا سو بیا حاضرے گئی او دا دی ثبوت کیا پا گوا پیش کوئی او کو پیش منو پی بیا بزی پک پلکو خا پیسا لکو اما تاریخ چلا رہے ہندوان مشیب نو پیدا کرے مسلمانانو یو عالم پیدا کرے خواہ وگو عزت مند لو او دیو کا عالم نہ تبوس کو جے دکلات متعلق سے معلومات دریا گو تے او ما سر معلومات تے ما سر دیو کتی دی دی متعلق خبر کو لے جون
خوشحال شول بیا چې کله هغه تاریخ راغی نو جد ته دواړه پیښ شول د هندوانو غم پیښ شول او مسلمانانو نو هغه جد د هندوانو نه تپوس کوي چې ثبوت مو پیدا کړی دی هغوی ورته وایي نه وایي ګواه مو راوستې دی ویلي شته مسلمانانو ته وایي چې ثبوت لرئ دی ورته وایي نه وایي چې ګواه د موقع لرئ دی ورته وایي او ګواه لرو هندوانو ته وایي دوی خو ګواه لري هغوی وایي بس عالم دی دا عالم په اړه خبره زمونږ هم یقین دی ټیک دی دوی مستک جدا دی او زمونږ مستک جدا دی چې عالم دی نو خبره به ټیک وي اور وہ خبر ہے بھائی نو جج سے بدی عالم نے تپوس کی چھ مولوی سے وائے کنا چھ بہ ہندوستان کے پکم پلاٹ چھ اختلاف پیدا شے دے ددی پلاٹ متعلق ستا سر ہے چھ دا پلاٹ تے مسلمانانو تے مسجد نہ تے گدا دے انوان دے مندر پلاٹ تے مولانا سے جج سے تے مخامخ شو اور توجہ سے زما دا علم اور دے مشاہدی مطابق چھ ما پخپن سترگو کو گوگن سا اور دلی او کتنی دے اگے مطابق دا پلاٹ دے انوان دے مندر دے تے مسلمانانو دی جماعت نہ دیکھا پگو عزت مندو ادوان خوشحال شو مسلمانان سرونه لاندې شو سترګو نه اوښکې روانې شوې او جد پن راواغوستو قلم او فیصلې ولیکلا چې دا مندر د دې مولوي صاحب په ګواهۍ منته دا پلان د ادوانو د مندر د پاره ثابت شو مادري ته ورکړلو بیا یو ناشنا جمله وویله د جد یو ناشنا جمله وویله په آج تمام ہندوستان کے تمام مسلمان ہار گئے لیکن اسلام جیت گیا نند تمام ہندوستان تمام مسلمانوں کو کیس ابیروں نے لیکن اسلام کو گٹ لگا لیکن چکے اسلام رشتوں نے مسلک تھے اسلام رشتوں نے مذہب دے چکر درختیا ہوئے نا ٹائم راچ میں دے دخپل اور پردیف نے اندر سر دیسے چھے حج بھی روانا خبر گئی وہ عدالت بند شو خنک باہر نہ ہوئے تل مسلمانان چکم دنو جاڑی ہو پہ خبگاہ کل قرون تواب جلوس کے اگلے ودی طرف پہے کی تنہا روان دیکھا زکہ مسلمانان ورتوی تمن دین رو اس تے تمن دا گدا خبر ہے کہ ودی تنہا روان دی ودی دم خفا دے زکہ چتا خپل قام قبیلہ خپل خلق دی بری دی تنہا ش سارے خفا کی گی ودی چ کر روان دے نشاط نہ عین وان دی آواز ہو گی اے مولانا سب لو گزرے گا دے ور تم خرا والے وس دے پار ہو دے گم زما پ گواہی اپنا دے انوار دے مندر ثابت شو بزے کہ نماز نور سو والے ما خو خپل گواہی تم نہ کارو کہ جس طرح پلاٹ میں ثابت کو ځان می دنیا کے تنہا کو اگر ہندوان ہوتے مولانا سے تو گزرے کا خبر در سر کو ہندوان چراغ لے ہوتے مولانا سے نن د جج پتی دروازه مون ته د اسلام حق تاریت او سچائی معلوم شولا مون ته کلمه او بیا مون خپل کور ته واپس ایدوان مز نوم بچ کم د اسلام او کلمه به قبل او غی نه فرض سبحان الله وګو عزت مند او زر ګور خلک د مولانا سے په دغه رښتیا ویرانو ته مسلمانان شو او بیا وی په خپل اعلان کو وی مولانا سے ستا په گواهی چې کوم پلان د ایدوان د مندر په اړه ثابت شو مون اعلان کو په دې بل الله کو جمعه ته سبحان الله وګو عزت مند د دمو مې انقلاب سشی مندر آگے در پرشتیاں وینا مندر آگے تو خوگو عزت مندو من بنا اللہ سر وعدا ہوگو چیز ما سمرا چون فاتی دیتا روح بدن بلکی سبا ویما اور رشتیاں وینا کی چکم دنو نجات دے اور دو روح وینا کی چکم دنو دا حلاکت دے خواہ تو خوگو عزت مندو دا دری خبری بس دکو کر انشاءاللہ بدی مندی معامل کو کر انشاءاللہ خوگو عزت مندو دا یوسی خبری بدی بنیاد مدر اوپر دے چیز ما دا حضری دل دکی یقینی شی حضرت مولانا علقمہ سے دا زمون یو ډیر میاجبین ورکوټ دی دوست بولے او دا په ډیر زیات چې کوم ځنه دا اسرار او جتا سو برازي او دا په سره د خپل استادانو د دې اکابرو د دې محبت او د سره د تعلق هغه انداز تاسو د دې سټیټ نو معلومه کیږي سټیټ باندې سوق ناشتي سمره وړه ما ناشتي سمره چې کوم ځنه مشاران او اکابر ناشتي وګو عزت مند دا دی او قابل طالب نه کوي چې هغه خپل ټول جون د خپل استادانو د مشرانو په خدمت او د هغوی په محبت کې چې کوم ځنه تیر کی وګو عزت مند موږ ورته دعا کو چې الله رب العزت دې بقایا ژوند چې سمره هم د دین اسلام د خدمت لپاره قبول او منظور کړی او وګو عزت مند زړه د خپل استادانو زړه د خپل اکابر او د علماء حضرت باندې وا د تاسو نوم یو دوه درخواست وکم تاسو منظوروي وای کنه نو په تکړه خلک یو د سوابای کې د جنگیری خلک چې دا په علم او علماء ډېر مهم خلک دي نو په کوی عزت مند یو دوه درخواست کوم تاسو منظوروي یو درخواست دا کوم لکه چنده غوړ مال چنده راکوي تاسو مولې سره خبرې کوي نه چنده غوړ ما او چنده کې پیسې نه غواړم اولاد ځکه پیسې مونږ په دغه پاک ډېر راکوي دا په مونږ زیات دي ښا او چنده غواړم په چنده کې دستار سو اولادونه د علماء او د پاره غواړم د خپل اولادونه علماء او د چنده کې ورکوي سوک سوک تیار دي د خپل بچو علماء او د چنده کې ورکوي دستار سو بچو د قران حافظان شي دا به د قران عالمان شي
دا به د دین اسلام د عیان شي، دا به د اسلام د هرې پولې څوکیداران شي. تاسو به د دنیا کې موجود نه یو، ستاسو نه وروسته به د ثواب بیدونې تاسو پسې لګېدلي وي، او قبر ته به پسې ثواب چې کوم دن را روان وي. خا خوږو عزتمند خپل بچي به علماو ته چنده کې ورکو کړي انشاءالله. او دویم درخواست به کوم لږ متوجه شي، دا دویم درخواست به منظوروي انشاءالله. دا کوم خلک چې عمر زیات شوی وي او مدرسه کې نشي داخلې دي، دوی ته درخواست کوم تاسو تبلیغ له راشي. خا خوږو عزتمندو، دا تبلیغ والا ښه خلک دي. خا خوږو عزتمندو، دا تبلیغ والا ښه خلک دي. اما تا احمد وی درې درخواست ورته وکړه چې کربوغي شریف ته لاړ شي. او دا درخواست ورته کوم خوږو عزتمندو، د اسلام د پاره موږ تاسو ټول طلبګار یو. خپل اسلام چې کوو، یا به د علماو په صحبت کې کوو، یا به په تبلیغي مراکزو کې کوو، یا به د تصوف په خانقاهونو کې کوو. خوږو عزتمندو، په دې وخت کې چې کوم دی زمونږ د شاه منصور خانقاه ده، مستنده خانقاه ده، د ډاکټرۍ خانقاه مستنده خانقاه ده، د زروبۍ خانقاه ده مستنده خانقاه ده، او بیا د جهانگیری کلي ته پاره خوږو عزتمندو څه مشکل دی. حضرت مولانا سید الله شاه صاحب دامت برکات او مولا علی ته زمونږ د ټولو بشری کا استاد دی. خوږو عزتمندو، د ټول اکابر او د ټول علماء امت د هغوی په خانقاه باندې اعتماد دی. نو خوږو عزتمندو، د دې په ذریعې سره موږ تاسو په چې کوم دی خپله اصلاح به کړو. دا درخواست منظور دی کنه؟ انشاءالله. الله رب العزت دې تاسو تل خوشحاله، تل آباد، تل عزتمند کاټه. تربیتی او کورس پہ شروع کی ٹول بچے کم دن آگے تشریف اڑے ان شاء اللہ. اللہ تعالیٰ خوشحال کی انتظامی